د سندرو زمزمې راله پکار دي تیرې رڼا کوم ګرځم ډیوې راله پکار دي اوس هر چا په نستونو کې پاران دي پټ ساتلې پیره صدمونه اجازې راله پکار دي بسم الله الرحمن الرحیم ټول د سلارزي یوت ارګنایزیشن ټول ټیم ته د زړه د کومینه مننه کوم او چې دوی دا دومره ښکلی پروګرام جوړ کړو موږ ته پکې بلنه راکړه نو خبرې خو د مشرانو وکړې زه به ورته شعرونه ووایم او یو دوه شعره دي چې تورې د جنګ زغرې رانه لرې کړه تورې د جنګ زغرې رانه لرې کړه لاسو کې قلم راکړه ما ښکلی کړه او دغه اساسه د اخرې د ژوند دغه اساسه د اخرې د ژوند جوړې د بچو د مرغلرې کړه او د امن یو څو شعره دي دا چې په دې زخر زخر ژوند کې مې مسکا شه دې لمبه لمبه حالاتو کې لږ راشه او د سپرلی وږمې د ځان سره راوړه دې کنډر کنډر وطن ته مې ښکلا شه او په تورتم تورو تیارو کې مې کام ګیر دی راشه ته دار پښتون د کور رڼا شه او د علمه تر پرغره پښتنو ته د روښانه مستقبل سپینه برېښنا شه او یو څو شعره دي د غزل چې درد دل احساسات تی جو لمبا لمبا حالات تی خکلاگان خڑ پڑے دبارودلو کی زیاد تی مدے عشو مدی کیگی ددنون پا منکات تی زمان خورا کے متیدہ بے کے ہر قسم زرات تی او پے خور پوین سور دے دا ہر چاس سرون مات تی او د مرګي چغې سورلې دي زرې چاو دې واردات دي او تا لسنګ درشم روز مینا پابندې په ملاقات دي مننه او غزل چې نور د ژوند نه لرم تاب راشه غمونو ستا کړم خراب راشه نور د ژوند نه لرم تاب راشه غمونو ستا کړم خراب راشه وخت وسلو مې اوږې ستړې کړلې وخت وسلو مې اوږې ستړې کړلې راکړه په لاسو کې کتاب راشه مننه وخت وسلو مې اوږې ستړې کړلې راکړه په لاسو کې کتاب راشه او دغه د نر پښتون افغان نښه ده راوړه جنډه د انقلاب راشه مننه دغه د نر پښتون افغان نښه ده راوړه جنډه د انقلاب راشه او نور مې د فکر پټال مه زنګوه نور مې د فکر پټال مه زنګوه راکړه په خانه کې جواب راشه او د بیلتانه دا تیلې وتښتوه د بیلتانه دا سیلې وتښتوه لکه سپرلې مې کړه ګلاب راشه او په غیر لتا نه زندگی روزمینا تیریږي سم لکه عذاب راشه نور د ژوند نه لرم تاب راشه غمونو ستا کړم خراب راشه